بچه ولی بچه بیماری ٹھیک نہیں بچے تیرا موٹر کا مضبوط ساسو دوں دے آدھا کم سے مت دیا کہ سکے بچے ہاں دبدار سر سردار خان دا سیدی نہ مخکم تا یو کاروی کړو واړه ماشومان چې کوم دی گاڑی سبا کو دا سې ماشومان تا بوتي لو تا ورتا حکم ورکړو چې وی تاسو بیا خیر نه وای نن دا یو ماشوم بیمار دی ایرپورټ او چرات دی اوس پته لګي مو زم تیر عالم دې سورې تا پوس می دینو کو وی ته به می دا 112 ولا را غواړم ولا نو ان شاء الله ٹھیک به شي زدا دغه ما غواړم نه غواړم بیا به نه نور معلومات کوم دې څه درالي څه نه هلو چرات چرات کوم دې لاره سنوم دې منشتا فخر خان چلا تو بھائی اگر سے کہے تو اس کو اس کا راستہ دے دے